سلام زموږ د نن شپې خبرې ټولګې ته ښه راغلاست. په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرچکو ته. د افغانستان پر خاوره د پاکستان راکټي بریدونه روان دي. د حقانی له شبکې سره د پاکستان د استخباراتي سازمان د اړیکو روښانه بېلګې موندل شوي. او متحده ایالاتونه او اروپایي ټولنې په فلسطیني خاوره کې د یهود میشتو ښارګوټو په جوړېدو خواشیني وښوده. اوس هم بشپړ خبرونه ویان سمې ولا جلالزی. د هېواد پر ختیځو برخو اوس هم د پاکستان راکټي بریدونه دوام لري. د ولسي جرګې او مشرانو جرګې یو شمېر غړو او د نورستان د ولایتي شورا رئیس حکومت د پاکستان د دغو بریدونو په مخنیوي کې په بې پروایي تورنوي. دوی چې د مشرانو جرګې د شکایت اورېدو په کمیسیون کې خبرې کولې وویل چې د دغو راکټونو له امله تر اوسه 40 تنه وژل شوي او څه باندې 150 کورنۍ د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ شوي دي. د ولسي جرګې او مشران جرګې یو شمېر غړي پر افغانستان د پاکستان د توغندوی بریدونو په مخنیوي کې د حکومت د جدي اقداماتو غوښتنه وکړه. د شنبې ورځې پورې د پاکستان نه د صوبه سرحد د دیر د زیرې نه د کونړ ولایت د دانګام په ولسوالۍ باندې 244 مرمۍ راغلي دي چې زمونږ د دانګام د ولسوالۍ څلور کلو ته ډېر درانه مالی زیانونه رسولي دي. د ولایت کونړ تابه دی شب 600 راکت آمده، دو نفر تلفات داشته، دو نفر زخمی داشته، 150 خانه بی جای شده. لابل خواه در نورستان در ولایتی شورا رئیس وی در وگی پا نهوشتما در نورستان ولایت پا وایگل ولسوالی که میلی اردو و ایساف زوکون نخوا لزای چاروک سران هم واگی پرتا عملیات تر سر شوشه لعملی در سول در علی شورا در یو غری پا گدون نولستان وجل شوا. زمانگ چی کم کماندو دی یا در خارجی زوکون چی زمانگ در همکاری در پر راغل دی دوی هم چې اوس راشي زمونږ هغه متنفذین وژني، نو دا او مخالفین خو موږ ته یو شان شو. عملیات په دې شرایطو کې مفید نه دی. فعلا کم طرحه چې نظامیانو نیولی دی، رئیس جمهور ویلی و چې دا قناعت بخش نه دی. خو د ملي دفاع وزارت ویاند وایي په دې اړه څېړنې روانې دي. د ولسي جرګې او مشران جرګې د غړي غوښتنه کوي چې دغه راز خپل سري عملیات ودرول شي. د بهرنی چارو وزارت وای پاکستان په تیرو لسو کلونو کې لکه څنګه چې باید د ترهګرۍ په وړاندې مبارزه او په افغانستان کې د سولې او ثبات په برخه کې همکاري کړې وای نه ده کړې. برخوا د پاکستان د بهرنی چارو وزیر وای چې د ترهګرۍ په وړاندې مبارزه باید په ګډه او د اعتماد په فضا کې وشي او له دې پرته بریا ستونزمنه ده. میرمن هینا رباني چې د ملګرو ملتونو په سازمان کې خبرې کولې یو وار بیا په افغانستان کې د سولې او ثبات په راوستو کې د اسلام آباد په ژمنو ټینګار وکړ. له ترهګرو په تیره بیا د حقانی او طالبانو له ډلو سره د اسلام آباد له تړاو او همکارۍ څخه د واشنګټن د پردې پورته کولو وروسته د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر حنا رباني د ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلې په غونډه کې وویل پاکستان به د ترهګرو د له منځه وړلو په کار کې جدي هڅې وکړي. حنا رباني د ترهګرو د مالي ملاتړ او سنبالتیا په مخنیوي ټینګار وکړ. We must demonstrate complete unity. دا وای موږ باید د ترهګرۍ په وړاندې مبارزه کې په متحده توګه او د اعتماد په فضا کې کار وکړو. پرته له هغې زه ویرې لرم چې ترهګر داسې کسان وي چې ګټونکي شي. موږ باور لرو چې په سیمه کې د سولې او ثبات د ټینګښت په کار کې برای حیاتي چاره ده. په افغانستان په تیره بیا کابل کې د امریکا پر سفارت او د ایساف پر قمندانۍ د حقانی دلیل وروستیو بریدونو وروسته واشنګټن پر اسلام آباد ډېر فشارونه راوړي دي تر څو د ترهګرۍ سره د مبارزې په کار کې جدي عمل وکړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وایي اسلام آباد په افغانستان کې د سولې د راوستلو لپاره له امریکا او افغانستان سره همکارۍ ته ژمن دی. ستراتیژیک همکاري او شفافیت په تیره بیا د واشنګټن کابل او اسلام آباد ترمنځ لا پراخ ارزښته برخمن دی. موږ باید له دغه راز مسؤولو همکارانو سره په رغنده بڼه کار وکړو، نه دا چې یو بل تورن کړو. له افغانانو سره بشپړ یووالی په سیمه کې د سولې، ثبات او امنیت یوازینی تضمین دی. پاکستان به په دغو مهمو شیبو کې هر هغه څه چې په توان کې لري له خپلو نړیوالو متحدینو سره په همکارۍ ترسره کړي تر څو یې له افغان حکومت سره مرستې کړې وي. له بلې خوا د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت په تیرو لسو کلونو کې د ترهګرۍ په وړاندې مبارزې او په هیواد کې د سولې د ټینګښت په کار کې د پاکستان د کړنو په اړه بل ډول نظر لري. اگر ما مشترکات دینی، مشترکات تاریخی و مشترکات فرهنګي و روابطه که میان مردمان دو کشور
از گذشته تا به حال وجود داشته مبنای قضاوت خود قرار بدیم، جمهوری اسلامی پاکستان، جمهوری اسلامی پاکستان در طول 10 سال گذشته او انتظاراتی که دولت و ملت افغانستان از این کشور داشتند در راستای مبارزه با تروریسم و تامین و صلح و ثبات در افغانستان را تامین نکرده. لدی مخکی امریکایی چارواکو اسلام آباد ته خبرداری ورکړی که پاکستان د القاعده حقانی ډلې او طالبانو په شان ترهګرو ډلو سره خپلې اړیکې پرې نه کړي او د هغوی د مشرانو د له منځه وړلو لپاره جدي عمل ونه کړي، واشنګټن به په پاکستان کې په یو اړخیزه توګه دا کار وکړي. امریکایي پوځیان پاکستان د حقانی ډلې له لارې په افغانستان کې د جګړو په ترسره کولو تورنوي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت خبرداری ورکوي که د افغانستان پر خاوره د پاکستان له لوري د توغندیو بریدونه دوام وکړي د افغان دولت له بې ساري غبرګون سره به مخ شي. د بهرنیو چارو وزارت وایي دوی د لومړي ګام په توګه په دې اړه د پاکستان سفیر د ځواب ویلو لپاره راوغوښت، خو د پاکستان د بریدونو د دوام په صورت کې به افغان دولت جدي غبرګون وښیي. بلخوا د کورنیو چارو وزارت وایي که دولت اجازه ورکړي د دوی ځواکونه چمتو دي چې د پاکستان د بریدونو په وړاندې ځواب ووایي. د افغانستان پر ختیځو سیمو د پاکستان د توپونو او توغندوی بریدونو دوام د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت توند غبرګون راپارولې دي. د بهرنیو چارو وزارت خبرداری ورکوي که د پاکستاني پوځیانو لخوا دغه بریدونه دوام وکړي دا کار به د کابل او اسلام آباد پر اړیکو ناوړه اغیزه وکړي. طبیعتا اگر که اقداماتی که وزارت امور خارجه از مداری دیپلماتیک تا حالا انجام داده او توقع ما و توقع ملت افغانستان برآورده نسازه، ماها دست ما باز خواهد بود برای اقدام جدیتر در ایران. د افغانستان پر ختیځو سیمو د پاکستاني پوځیانو د توپونو او توغندوی بریدونو د کورنیو چارو وزارت غبرګون هم راپارولې دي. پولیس افغانستان در خدمت مردم افغانستان است، هر هدایتی که از بالا باشه و تصمیم مردم افغانستان باشه، پولیس افغانستان هم حاضر است که با مو فداکاری و جانساری اداره در خدمت مردم قرار بگیره. لابلی خواه کارپوهان په دې باور دي چې پوځي مقررات ته په پام سره د ولسمشر له اجازې پرته هم افغان پوځیان په ناڅاپي توګه د ورته غبرګون حق لري. واکنش جدي انطور کې لازم است در مقابل تو حرکت های خصمانه و عمدن صورت میگیره باید دولت نشان بده. متاسفانه 6 ماه میشه که مردم افغانستان در اینجا به دست خالی خود از قریجات واکنش نشان میده. ما میتونیم تعهدات بنتالیز بنمی است که از تمامیت ارضی افغانستان، از استقلال افغانستان و از سکتورهای امنیتی ما دفاع میکنیم. کارپوهان وای پاکستان هڅه کوي د افغانستان پر ختیځو سیمو په توغندوی بریدونو سره دغه سیمې طالبانو ته وسپاري. دا په داس حال کې دی چې له یوې اونۍ راهیسې د پاکستاني پوځیانو لخوا د افغانستان پر ختیځو سیمو له 600 زیاتې د توغندویو او توپونو ډزې سوي دي. داسې روښانه بېلګې شته چې ښایي د پاکستان د پوځي استخباراتو سازمان د حقانی له شبکې سره ټینګې اړیکې لري. په کابل کې د بریتانیا سفیر وایي د پاکستان پوځ او د استخباراتو سازمان کولی شي پر افغانستان د حقانی د شبکې د بریدونو په کموالي کې ډیر کارونه وکړي. نوموړي له تلونیو سره په یوې ځانګړې مرکه کې پر افغانستان د پاکستان د بریدونو په اړه خواشیني وښوده او ویې ویل چې پاکستان باید دغه بریدونه ډیر ژر ودروي. په کابل کې د بریتانیا سفیر له تلونیو سره په ځانګړې مرکه کې د 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د سولې د ټینګښت لپاره د خپل هیواد د اوږدمهاله ژمنو خبره کوي. دغه بریتانوي ډیپلومات په افغانستان کې د امنیت د ټینګښت لپاره د پاکستان رول مهم ګڼي او وایي بریتانیا هڅه کوي پاکستاني چارواکي دې ته اړ کړي تر هغه ترهګري ډلې چې په نوموړي هیواد کې پټ ځایونه لري له افغان حکومت سره د سولې خبرو ته چمتو کړي. موږ له څه مودې راهیسې له پاکستاني چارواکو سره په دې اړه په خبرو بوخت یو. موږ په دې باور یو دا ډیره مهمه ده چې پاکستان د افغانستان د سولې د خبرو په بهیر کې همکاري وکړي، ځکه په افغانستان کې بې ثباتي د پاکستان په ګټه نه ده. له همدې امله موږ پاکستاني چارواکي دې ته هڅوو تر څو د هغوی ترهګرو ډلو په وړاندې چې په پاکستان کې پټنځایونه لري خپل فعالیتونه پراخ کړي. په داسې حال کې چې امریکایي چارواکي په دې وروستیو کې د حقانی له ډلې څخه د پاکستان د پوځي استخباراتو سازمان د ملاتړ په اړه اندېښمن دی. د برټانیې سفیر هم د پاکستان له پوځي استخباراتو سره د حقانی ډلې د نږدې اړیکو خبرې کوي.
I think there are clear indications of contacts between the ISI and the Haqqani. په هر صورت کې د پاکستان پوز او د پوزي استخباراتو اداره په افغانستان کې د حقانی ډلې د فعالیتونو د محدودولو لپاره لا زیات کار ترسره کولی شي. په داسې حال کې چې د تللې لومړۍ نیټې راهیسې کابو شپږ سوه توغندي د افغانستان پر ختیځو سیمو ویشتلي او په دغو بریدونو کې د سیمې خلکو ته درانه مالي او ځاني زیانونه رسیدلي. په کابل کې د برټانیې سفیر پر افغانستان د پاکستان دغه توغندوي بریدونه د اندېښنې وړ ګڼي. I think it's unfortunate ز فکر کوم دا موضوع د اندېښنی وړ ده چې له پاکستان څخه پر افغانستان توغندوی بریدونه کیږي. زما په باور په دغو توغندوی بریدونه کې یو شمېر ملکی کسان هم وژل شوي دي. د افغانستان او پاکستان له حکومتونو غواړم چې ژر تر ژره د دې مسلې د اوارې لپاره یو تفاهم ته ورسي. پاکستان دې ته اړتیا لري چې دا بریدونه ډېر ژر ودروي. برېټانیا د ناټو یو مهم غړی هیواد ګڼل کیږي. دغه هیواد له امریکا وروسته په افغانستان کې تر ټولو زیات پوځیان لري. په اوسني وخت کې برېټانیا په افغانستان کې 9500 پوځیان لري چې ډیری په هلمند ولایت کې فعالیت لري. د هیواد په شمال کې د ایساف ځواکونو قومندان په دغو سیمو کې د ازبکستان د اسلامي حرکت پورې د تړلو کسانو د نفوذ د ډېرېدو خبر ورکوي او وایي د یادو کسانو شتون په دې سیمو کې د ناامنیو لامل شوی دی. نوموړی وایي دغو کسانو د ترهګریزو فعالیتونو زده کړې کړي او په شمالي سیمو کې فعالیت کوي. د ایساف دغه قومندان زیاتوي چې د 5 ولایتونو د یو شمېر برخو د امنیت د سپارلو وړاندیز افغان چارواکو ته سپارل شوی دی. په شمال کې د ایساف ځواکونو قومندان وایي چې د بدخشان، تخار، بلخ، سمنګان او سرپل ولایتونو د ځینو برخو د امنیتي مسؤلیت د لیږدولو وړاندیز یې افغان چارواکو ته سپارلی. نوموړی زیاتوي د افغانستان په شمال کې د ازبکستان د حرکت اسلامي ډله هڅه کوي چې دغه سیمې ناامنې کړي. داسې شواهد موجود دي چې یو شمېر ازبک وسلوال د افغانستان په شمالي سیمو کې ځای پر ځای شوي چې ځینو یې ترهګریزې زده کړې کړي، خو د هغو شمېر لږ دی او ځینې نیول شوي دي. د هیواد په شمال کې د ایساف ځواکونو قومندان په دغو سیمو کې د ترهګرو د له منځه وړلو لپاره د هڅو خبره کوي. د څېړنو له مخې ډېری وسلې دننه په افغانستان کې زیرمه شوي او د هغوی په واک کې ورکول کیږي، ځکه ډېرې لږې وسلې د هیواد له بهر څخه راوړل کیږي. موږ د هغوی د له منځه وړلو لپاره هڅې کوو. په داسې حال کې چې بلخ ولایت په تېرو څو کلونو کې د هیواد له امنو ولایتونو څخه ګڼل کېده، خو د بلخ والي حزب اسلامي په نوموړي ولایت کې د ناامنیو مسؤول ګڼي. په تېره یوه اونۍ کې د هیواد په بېلابېلو برخو کې د دولت څه باندې 160 مخالفین وژل شوي او 138 نور نیول شوي دي. د کورنۍ چارو وزارت ویان د دې مطلب په څرګندولو سره وایي چې د دولت مخالفینو د امنیتي ځواکونو په وړاندې خپل مقاومت له لاسه ورکړی دی. بلخوا د کورنۍ چارو وزارت د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې مرستیال په هلمند ولایت کې د نشه یي توکو د شپږو تولیدي فابریکو د له منځه وړلو خبر ورکوي. د کورنۍ چارو وزارت ویاند وایي ملي پولیسو د شپږو خپلواکو او 15 ګډو عملیاتو په ترسره کولو سره 122 د دولت مخالف وسلوال وژلي او 138 تنه هم نیولي دي. نوموړي زیاتوي په دغو عملیاتو کې 24 پولیس وژل سوي او 68 هم ټپیان سوي دي. هغه وایي په تېره یوه اونۍ کې 15 ملکي کسان وژل سوي او 68 تنه ټپیان سوي دي. د دې هفته کې گذشت تانست کې 115 حلقه ماین از ولایت مختلف کشف و خونسا بکنه. شما اطلاع دارین که ماین های کنار جاده که توسط مخالفین کشته میشه یا جابجا میشه یکی از عوامل بزرگ تلفات ملکی است که دیروز ما شاهد حادثه غم‌انگیز ولایت هلمند بودیم. لبلی خواهد کورنی چار وزارت لنشه توکو سره د مبارزه مرستیال وایی پا تیرو دری و روزو که لنشه توکو سره د مبارزه د پولیسو پا عملیاتو کی پا هلمند ولایت کی د نشه توکو د تولید شپاج لوی کارخانه لمنزه ورل سوی او 1300 کیلوگرام هیروین، 4400 لیتر اوبلن مورفین او 60000 کیلوگرام هغه مواد چی د نشه توکو پا جوړول کی تری کار خستل کیجی ترلاسه سوی دی. ما تلاش داریم که روی منابع اصلی و فابریکای اصلی مواد مخدر متمرکز شوید. شاغلی احمدی زیاتوی د ترلاسه سویو موادو ټول ارزښت 300 میلیون ډالر اټکل سوی ویل کیږي چې د دولت مخالف وسلوال تر ډیره د نشه توکو له قاچاق څخه تمویلیږي. که طالبان د پاکستان د ISI لاس پوڅی دي، نو د افغانستان د سولې د خبرو طرف باید پاکستان وي نه طالبان.
د ولسمشری مانی په اعلامیه کې راغلی دی د هیواد یو شمیر جهادي مشرانو او ملي شخصیتونو چې په یوې غونډه کې له ولسمشر کرزي سره خبرې کولې د سولې په خبرو کې طالبان بې صلاحیته وبلل. د دې غونډې ګډونوالو د سولې خبرې اترې بې پایلې بولي او وایي که څه هم د افغانستان حکومت د سولې د ټینګښت لپاره ډېرې هڅې کړې خو د پاکستان حکومت په دې برخه کې هیڅ کار نه دی کړی. په هلمند ولایت کې د پولیسو پر یوې پوستې د وسلوالو طالبانو په برید کې اته پولیس ووژل شول او درې نور ټپیان شول. د نوموړي ولایت امنیه قمندانۍ وایي یا د پیښه نن سهار د درې بجو په شاوخوا کې د دغه ولایت په نهر سراج ولسوالۍ کې هغه مهال وشوه چې د وسلوالو طالبانو یوې ډلې د پولیسو پر یوې پوستې برید وکړ چې له امله یې اته پولیس ووژل او درې نور ټپیان شول.